Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Assalamu alaikum dear student. Welcome back to the Hashir Academy. Pananini lecture ke bamunga yo most important organelle ko dadi organelle nunde endoplasmic reticulum no padi ke bamunga dadi endoplasmic reticulum the introduction khabara ko چې دا endoplasmic reticulum دا د څه شي ټیک شو بل د دې د ډیسکوري په اړه خبر کو چې دا په اوله پیر باندې لیکل چاو پسل کې لیدل چاو او ور سره دل دا endoplasmic reticulum نوم چا ور کړو د دې په اړه خبر کو بیا ول د سټرکچر په اړه خبره کو چې د دې سټرکچر په څه طریقه باندې دی ټیک شو بیا پدې کې د ټایپس خبره پکاو چې پدې کې څومره ټایپس دي او دا غي کار سره او بیا په اخر کې د دې د فنکشنز خبره کو چې دا په سیل کې کم فنکشنز کوي هغه پرفارم کوي ټیک شو خجی انټروډکشن کوم کا د دې انډوپلازمیک ریټیکولم دی نوم ته وګورو کنه دا موږ ډیر زیات انفارمیشن نه کوي څنګه د انډوپلازمیک ریټیکولم پاسل کې د درې ورډز نه جوړل ټیک شو یو ته ولې کېږي انډو بل ته ولې کېږي پلازمیک او بل ته ولې کېږي ریټیکولم دا درې ورډز دي شو نو د دې انډو مطلب د انسایډ انډو مطلب سره انسایډ د پلازمیک مطلب د سایټوپلازم او ریټیکولم مینزو نیټورک یعنی جالو نو پلازمیک د انډو مطلب څه شو انسایډ پلازمیک مطلب سایټوپلازم او د ریټیکولم مطلب څه شو نیټورک نو پاسل کې دا سره پاسل کې دا زمو سره پای سایټوپلازم کې سم موجود دی یو نیټورک موجود دی د دې لفظي مطلب دا شو صحیح شو اوس کوم د دې ډیفینیشن کوم نو ډیفینیشن د دې څنګه راځي دا پاسل کې سره نیټورک اف لانګ پلیټ اینڈ سیکس دا پاسل کې سړي دا پاسل کې سیکس دی او دا سیکس دی دا پلیټ اینڈ دی دا سړي پلیټ اینڈ دی لکه مثال په تور باندې کوم وګورو مثال په تور باندې سره سره دا یو سټرکچر دی او په دې باندې موږ د دوه سایډ سره پرشر اپلای کوو دا به دي شي دا وسه شي دا سټرکچر به زموږ سره داسې شي نو دې سټرکچر ته موږ سوای دي ته ولې کېږي پلیټنډ دې ته سوال کېږي فلیټنډ دې ته ولې کېږي نو باسل کې دا نو سره د نیټورک ته مطلب یو جهل لري چې د لانګ پلیټنډ سیکس لانګ پلیټنډ سیکس اوسې یو ځې په دې کې اوسې کم نشي په دې کې زموږ سره ټیبیولز هم دي نو یو پکې سیکس راغله بل پکې سره راغله ټیبیولز پدې راغله ټیک شو مطلب پیپونه دي او د دې علاوه د دې سره سره سړي اسوسییټډ ویزیکلز دي اسوسییټډ ویزیکل نو دا پاسل کې سړي نیټورک اف لانګ پلیټ اینڈ سیکس associated tubules and associated vesicles او دا په کوم ځای کې ان یوکریاټیک سیل په پروکریاټیک سیل کې دا نه دا صرف او صرف سره په یوکریاټیک سیل کې ځکه یوکریاټیک سیل سری دا کمپلیکس ایز کمپیئر ټو د پروکریاټ نو په پروکریاټیک سیل کې د سره موجود دی د لانګ پلیټ اینڈ سیکس یو نیټورک موجود دی د دې نیټورک سره سره په دې کې ټیبیولز هم موجود دي او په دې کې سره ویزیکلز هم موجود دي شو اوس په ډایګرام کې دا وایي چې دغه د سټرکچر په کومه طریقه باندې او دا پاسل کې سره دا پاسل کې د انډو میمبرین سیستم دی دا پاسل کې سره انډو میمبرین سیستم مطلب څه د دین خپل یو میمبرین چا پیره شوی دی انډو میمبرین سیستم مطلب شوروشه د کوم ځای نه د نیوکلیس له شوروشه د کوم ځای پور راغله دی د سایټوپلازم پور راغله دی ځان له جدا میمبرین جوړ کړی دی نو په دې وجه باندې ته څه ولیکيږي انډو میمبرین سیستم مطلب پسل کې دنه د سره یو میمبرینیک سیستم دی چې شو ویچ کنیکټ او د دې کار سره دا کنیکټ کې څوک نیوکلیر میمبرین with plasma membrane او دا څه کنیکټ کوي دا نیوکلیر میمبرین د پلازما میمبرین سره کنیکټ کوي مطلب کوم چې زموږ سره سیل میمبرین دی او کوم چې زموږ سره نیوکلیر میمبرین دی د دې دوه کنیکشن په څوک راولي هغه زموږ سره دا انډوپلازمیک ریټیکولم راولي صحیح شو خجی دا څه شو دا خو د دې انټروډکشن شو مطلب دا څه شو لفظي مطلب شو دی او دا څه شو د دې دا ډیفینیشن شو صحیح شو کومه د دې د ډیسکوري خبرو کو نو خبر یا ساتي دا پاوله پیر باندې چالي دلو فرست ټایم ابزورب بای گارنیر یو ساينټیسټ دا غنوم سو گارنیر دا غنوم پاوله پیر باندې دی گارنیر د فصل کې لیدلو سې شو خو دې نه د انډوپلازمیک ریټیکولم د نوم چا ور کړو نو دس سټرکچر واز نیم بای کے آر فورټر ان 1945 په 1945 کې یو ساينټیسټ دا غنوم سو کے آر پورټر دا غنوم هغه د سټرکچر له سم ور کړو د انډوپلازمیک ریټیکولم نوم ور کړو صحیح شو نو په اوله پیر باندې ګارنیر لیدلو او د سټرکچر لا کوم چې زموږ سره لانګ پلیټډ سیکس نیټورک دی او سره ټیبیول دی او ویزیکل دی د سټرکچر له نوم چا ور کړو د انډوپلازمیک ریټیکولم دا ول ور کړو کے آر پورټر ولا دا نوم ور کړو په 1945 کې صحیح شو نو دا څه شو د دې ډیسکوري په اړه خبره شو چې دا لیدل چې په اول ځل باندې او د له دا نوم چا ور کړو صحیح شو
کومنګ د دې سټرکچر ته وګورو نو خبرې ساتي د دې په سټرکچر کې درې کمپوننټس دي سټرکچر کانټین 3 کمپوننټس د دې په سټرکچر کې درې کمپوننټس هغه موجود دي شو اول چې کوم کمپوننټ هغه ته سوال کېږي سیسټرن هغه ته ول کېږي یا د سوال کېږي فلیټ اند سیکس فلیټ په مطلب باندې ماته دلته کې پوکړي مطلب دا چې کوم سټرکچر دی ته موږ سوایو د ته ول کېږي فلیټ اند سیکس د ته ول کېږي شو نو او دغه فلیټ اند سیکس ته موږ سوایو د ته یو سپیشل نوم ول کېږي سیسټرن وته ول کېږي شو نو په دې کې سیسټرن موجود دي د دې نه علاوه په دې کې څه موجود دي په دې کې ټیبیولز موجود دي په دې کې څه موجود دي په دې کې ټیبیولز موجود دي او د دې سره څه موجود دي ویزیکلز موجود دي نو سو سیسټرن ټیبیولز او ورسره ویزیکل د دې نه څه جوړ شوی دی د دې نه زموږ سره د انډوپلازمیک ریټیکولم مکمل سټرکچر جوړ شوی شو دا زموږ سره د دې ډایګرام دی دا کوم په بلو مارکر باندې یا په بلو کلر باندې تاسو کوم پورشن په نظر باندې راځي دا په اصل کې سره د نیوکلیر میمبرین دی که فرض کړه تاسو د نیوکلیس هغه لیکچر نه کتل نو تاسو د دې پر چینل وزټ کړئ پای کې موږ دا خبره کړې و چې نیوکلیس چې دی نو د دې نه دوه میمبرین سره هغه چا پیری دی یو د موږ انډو میمبرین و یو تاسو ول کېږي اوټر میمبرین ول کېږي اوس د نیوکلیس چې کوم اوټر میمبرین دی هغه کنیکټ شوی دی چې چا سره د دې انډوپلازمیک ریټیکولم سره کنیکټ شوی دی نو دا پاسل کې کم میمبرین دی دا پاسل کې د نیوکلیس چې کوم اوټر میمبرین دی هغه زم سره دا یو دی صحیح شو موږ ویل چې پدې کې بیا سری پدې کې بیا پورز دي نو دا پاسل کې سری دا پور دی او د دې په مدد سره کم میټیریل چې په نیوکلیس کې جوړیږي هغه د نیوکلیس نه بهر ته راوځي د نیوکلیس نه بهر ته راوځي صحیح شو دا کم دا ټیبیولر پارت ته مونږ وی کنه په دې کې ټیبیولز هم دي نو دا چې کم ټیبیولر پارت ته صحیح شو دا هم په سکه راځي په انډوپلازمیک ریټیکولم کې راځي صحیح شو او دا چې کم د فلیټ اند سیکس سټرکچر چې دي د تمګه سوې سیسټر نه دي ته ویل کېږي نو دم سره چا پارت ته دم سره د انډوپلازمیک ریټیکولم پارت ته صحیح شو بل خبره ساتي د دې سره فزیکل ځکه چې دا سکه دا په ترانسپورت کې هیلپ ورکوي په فنکشن کې موږ دا خبره کوو چې دا په سکه هیلپ ورکوي په ترانسپورت کې نو په ترانسپورت دا په کومه طریقه باندې کوي صحیح شو مثال په تور باندې کوم وګورو دلته کې وګورو صحیح شو مثال په تور باندې دلته کې په نیوکلیس کې څه جوړ شو هغه د نیوکلیس سټرکچر تر راوځي هغه د انډوپلازمیک ریټیکولم تر راځي د انډوپلازمیک ریټیکولم نه دا د سیل بل پارت دی صحیح شو نو دا څنګه دي خبره ساته دا د سیکولم نشیتله د څه چلو کې نه چې دا انډوپلازمیک ریټیکولم دغه میټیریل د دې نه څه چا پیره کې د دې میمبرین چا پیره کې صحیح شو لکه مثال په تور باندې دا زم سرسری میټیریل دی دا د سیل لپاره سری دا امپورټنت دی نو دا انډوپلازمیک ریټیکولم د څه چلو کې نه د دې نه د سیو میمبرین چا پیره کې نو چې کله میټیریل دی او د دې نه سم میمبرین چا پیره شو نو د بیا څه ول کېږي د بیا ول کېږي ویزیکل نو دا ویزیکل هم په اصل کې دا څوک جوړي دا زم سره دا انډوپلازمیک ریټیکولم جوړي شي شو نو دا انډوپلازمیک ریټیکولم یو دا پارت شو چې د تمګه سوای سیسټر نه دی ته ول کېږي دا چې کوم پارت دی تمګه ټیبیولز وایو او دا چې کوم پارت دی تمګه سوای ویزیکل نو دا درې وړ سټرکچر چې ریوزیشن دا څه جوړي دا زم سره جوړي انډوپلازمیکو ریټیکولم دا جوړي څه جوړي انډوپلازمیک ریټیکولم دا جوړي شي شو خجی دیتا په بعضی ځینو کې دیتا ساټه شي دیتا رایبوسوم زماټه شي دا خبره ساتي شي نو د دې رایبوسوم د پریزنس په بیس باندې دا خبره امپورټنت ده یا ساتي چې د رایبوسوم د پریزنس په وجه باندې انډوپلازمیک ریټیکولم د په ټو پارټس کې څه کړی دی دا ډیوایډ کړی دی یو د انډوپلازمیک ریټیکولم هغه پارت دی چې کم پارت رایبوسومز اٹیچ وي او یو هغه پارت چې هغه ته رایبوسومز نه اٹیچ وي نو خبره یا ساتي چې کم پارت رایبوسوم سره اٹیچ دی انډوپلازمیک ریټیکولم نو هغه ته څه ولیکي هغه ته ولیکي رف انډوپلازمیک ریټیکولم د انډوپلازمیک ریټیکولم هغه پارت کم پارت چې رایبوسوم اٹیچ وي هغه ته مسوایو هغه ته ولیکي رف انډوپلازمیک ریټیکولم ولیکي آر ای آر باندې موږ دا شارټ کټ سکو دا موږ ریپرزینټ کوو شو اوس رایبوسوم دې ته اٹیچ کیږي ولې نو خبره ساته د دې رف انډوپلازمیک ریټیکولم د دې سرفیس ایریا سره هغه سیوا ده د دې سرفیس ایریا سره هغه سیوا ده نو په دې وجه باندې دا د رایبوسوم اٹیچمنت لسور کوي یو قسم سایت وته پرووایډ کوي نو په دې وجه باندې دغه پارت رایبوسوم څخه کیږي دا اٹیچ کیږي صحیح نو چې کم د انډوپلازمیک ریټیکولم هغه پارت وو کم ته چې هم رایبوسوم سره اٹیچ شو هغه ته موږ سوایو هغه ته ولیکيږي رف انډوپلازمیک ریټیکولم هغه ته ولیکيږي صحیح نو دلته کې څه خبره ده چې رایبوسوم سره اٹیچ شو د دې سره اٹیچ شي رایبوسوم سره اٹیچ شي صحیح بل خبره appears granular and rough دا موږ څنګه ښکاري دم د دانې دانې ښکاري دم ته دانې دانې ښکاري او رف مطلب سره چې دا زموږ سره زیګ دی دا سره زیګ دی دم تاسو دانې دانې په نظر باندې راځي او د دې دانو د لاسه دا سره دا زموږ سره زیګ دی دا سره دا زیګ دی شو بل خبره
دا مونږ کېږي اوس په کوم سیل کې صحیح شو نو موسٹ abundant in cells which are rapidly growing or secretes enzymes دا رف انډوپلازمیک ریټیکولم زیاتر په کوم سیلز کې مونږ کېږي زیاتر دا په هغه سیلز کې مونږ کېږي چې یو خو هغه دغه گروث کېږي ریپیډلی مطلب په تیزی باندې هغه گروث کوي یو خبره او بل خبره دا چې هغه سیلز چې هغه سیکریشن زیات کوي او د څه سیکریشن کوي د انزایم سیکریشن کوي هغه سیلز چې هغه د انزایم سیکریشن کوي او یا هغه سیل چې په هغه سي دغه گروث زر کېږي نو په دې سیلز کې رف انډوپلازمیک ریټیکولم سي د سره په ابانډنس کې مطلب دا سي وایي صحیح شو نو سو دې ته رایبوسوم اٹیچ شي او چې کله دې ته رایبوسوم اٹیچ شي نو دا موږ د څنګه په نظر باندې راځي دا یا موږ ته ګرینیولر په نظر باندې راځي او موږ ته دا رف په نظر باندې راځي صحیح شو مطلب زیک په نظر باندې راځي او دا موږ کېږي زیاتر په کم سیل کې هغه سیل چې هغه د انزایم سیکریشن کوي یو خبره او بل خبره دا چې هغه سیل چې د هغه گروث هغه زر کېږي صحیح شو نو دا زموږ سره په هغه سیل کې څه کېږي دا موږ کېږي صحیح شو خجي بل سره بل د زموږ سره سموث انډوپلازمیک ریټیکولم نو خبره یا ساتي هغه د انډوپلازمیک ریټیکولم چاته چې رایبوسومز نه اٹیچ شي د رایبوسوم هغه پټو چې چاته د رایبوسومز نه اٹیچ شي د انډوپلازمیک ریټیکولم هغه پټو چې چاته رایبوسومز نه اٹیچ شي هغه د موږ سوایو هغه ته ولیکيږي سموث انډوپلازمیک ریټیکولم صحیح شو نو دلته کې څه خبره ده چې رایبوسومز ار ناٹ اٹیچ د ته رایبوسومز نه اٹیچ شي یو خبره بلا appear smooth in form دا مت څنګه په نظر باندې راځي دا مت سموث مطلب هموار دا مت څه موږ تاسو مېین جو ته وي دا مت دغه شان هموار په نظر باندې راځي صحیح شو بل دا زیاتره په کوم سیل کې مونږ کېږي نو موست abundant in cells which are related with the secretion of lipid هر هغه سیل چې هغه څه کوي هغه د لیپډ سیکریشن کوي یا د لیپډ لایک سیکریشن کوي په هغه کې زموږ سره سموث انډوپلازمیک ریټیکولم سي هغه په زیات مقدار کې صحیح شو نو رف انډوپلازمیک ریټیکولم په هغه سیل کې چې هغه ریپیډلی ګروینګ سیلز دي او یا څه کوي هغه د انزایم سیکریشن کوي او سموث انډوپلازمیک ریټیکولم په هغه سیل کې په زیات مقدار کې چې څوک د لیپډ او یا د لیپډ سره ریلیټډ څه کوي هغه سیکریشن کوي لکه مثال په تور باندې سیبیشیس ګلینډز زوم بر سکین لپاره باندې سني زوم د سکین لپاره باندې ګلینډز هغه ته څه ولیکيږي هغه ته ولیکيږي سیبیشیس ګلینډز هغه ته ولیکيږي د دې سیبیشیس ګلینډ کار دا دی کنه چې دا آیل سیګریټ کوي او آیل زوم سره سره د لیپډ دی او د دې آیل د لاس زوم د سکین چې کوم دی نو دا سره د اپلایبل دی د زوم سره د اپلایبل دی مطلب دا سره د زوم سره نرم دی که فرض ک دې سیبیشیس ګلینډ د سیګریشن نه کوله نو د سکین به بیا سو د بج د دې با چودل بیا پاسانه باندې کېدل صحیح شو نو د دې سیبیشیس ګلینډ د لاس هغه سکه هغه آیل سیګریټ کوي او د آیل د لاس د زوم د سکین سره د اپلایبل صحیح شو نو د اپلایبিলিټي مینټین ساتي صحیح شو دا زوم سره دی رف انډوپلازمیک ریټیکولم شو او دا زوم سره شو دا زوم سره سموث انډوپلازمیک ریټیکولم شو کومه د دې فنکشن خبرو کو خبرې یا ساتي دا پس کې هیلپ ورکي اولنې کار خدای دې دا هیلپ ان ټرانسپورت دا پس کې هیلپ ورکي دا په ټرانسپورت کې هیلپ ورکي لکه مثال په تور باندې مونږ وی چې دا انډوپلازمیک ریټیکولم اٹیچ دی کم طرف دا نیوکلیس چې کوم اوټر میمبرین دی هغه ته اٹیچ دی او زموږ سره چې کوم سیل میمبرین دی هغه ته اٹیچ دی چې شو اوس په نیوکلیس کې موږ ته پته ده په نیوکلیس کې کو ډي ان اے دی او ټوټل اکټیویټي چې هم د سیل کنټرول کوي خاصو ته ډي ان اے دی کنه ډي ان اے څه هغه د سیل ټوټل اکټیویټي څه هغه کنټرول کوي اوس د ډي ان اے مطلب لکه څه د دین یو پروډکټ جوړ شو د ډي ان اے نه څه د دین یو پروډکټ جوړ شو دا غي پروډکټ ضرورت په کم ځای کې دی هغه د پسل میمبرین کې نو دا په څو ترانسپورت کوي د نیوکلیس سیل میمبرین ته هغه په اثر کې دا انډوپلازمیک ریټیکولم څخه دا ترانسپورت کوي نو دغه میټیریل چې کوم دي کنه هغه د نیوکلیس نه چرته راوځي هغه انډوپلازمیک ریټیکولم ته راوځي او انډوپلازمیک ریټیکولم د بیا چرته لیږي کوم چې ټارګټ سایډ هغه ته بیا لیږي صحیح شو نو دا اولنې کار د دې دا چې دا په ترانسپورت کې هیلپ ورکوي صحیح شو بل خبره involve in the proteins and lipid synthesis په دې زموږ سره چې کوم دا رف انډوپلازمیک ریټیکولم دی او یو زموږ سره سموث انډوپلازمیک ریټیکولم دی نو خبره اساته مونږ وی چې رف انډوپلازمیک ریټیکولم ته رایبوسومز اٹیچ شي اوس رایبوسوم په دې باندې الریډي موږ لیکچر کړی دی که پرس که تاسو هغه لیکچر نه کتلی د هغې چې کوم د هغې دپاره تاسو د چینل څخه دا وزټ کوئ نو په رایبوسوم باندې به تاسو پوه شئ د هغې په فنکشن باندې نو د هغې فنکشن موږ دا ویلو چې دا پس کې هیلپ ورکوي دا د پروټین په سینتھیسس کې دا هیلپ ورکوي مطلب د سر رایبوسوم چې کوي هغه په سیل کې چې څومره پروټین دي هغه د رایبوسوم په مدد سره جوړیږي رایبوسوم کوم ځای ته اٹیچ شي دي
राइबोसोम اٹیچ دی انډوپلازمیک ریټیکولم ته صحیح شو نو په دې وجه باندې په پروتین جوړولو کې څور کوي هیلپ ورکوي یو کاردار او کوم چې زوم سره د سموث انډوپلازمیک ریټیکولم دی ته رایبوسوم نه اٹیچ نو دا بس کې هیلپ ورکوي زوم په سر کې چې زوم را هم لیپټ جوړيږي نو زوم ګل لیپټ چې کوم جوړيږي نه هغه څوک جوړي هغه سموث انډوپلازمیک ریټیکولم جوړي نو رف انډوپلازمیک ریټیکولم څوک جوړي هغه پروتین جوړي او کوم چې زوم سره د سموث انډوپلازمیک ریټیکولم دی دا څه جوړي دا لیپټ جوړي ٹھیک شو خاجی بل involve in the detoxification of drugs زوم په لیور سیل کې چې کوم انډوپلازمیک ریټیکولم دی دا غي بل فنکشن دار کنه چې دا څه چل کوي کم ډرګز چې موږ خورو مطلب لکه کمی ګولې دوا چې موږ استعمالو کنه په دې کې څه کیمیکل ده چې هغه زوم د باډي د بار څخه خطرناکي نو د دې ډیټاکسیفیکیشن سو کوي د دې ډیټاکسیفیکیشن زوم په لیور کې کیږي زوم په لیور سیل کې سو کوي دا زوم کوي انډوپلازمیک ریټیکولم انډوپلازمیک ریټیکولم دا یو نان ټاکسیک فارم تاسو کې دا کنورټ کوي ځکه دا بیا نقصان ورکوي باډي لا نو دا په لیور سیل کې څه چل کوي ډیټاکسیفیکیشن اف ډرګز کوي مطلب دا ډرګز کې دا ډیټاکسیفیکیشن دا چې کوم ټاکسیک اثر دی هغه څه کوي ختمي درې شو سلورم هیلپ ان د ټرانسمیشن اف نرف امپلس زومغه ګوره څنګه زوم په باډي کې چې کوم انفارمیشن زی د برین نه مختلف باډي پارټس ته د سبب مده سره زیاده د یو خاص میسج په شکل کې دي او دغه میسج تمغه سوالو دغه ته ولې کېږي نرف امپلس دغه ته سوال کېږي نرف امپلس دغه ته ولې کېږي اوس د نر امپلس د دې مطلب چې کله د باډي یو پارت نزیبل پارت د دې په ټرانسمیشن کې سو هیلپ ورکوي دا انډوپلازمیک ریټیکولم صحیح شو نو دا هیلپ ورکوي پس کې ټرانسمیشن اف نر امپلس کې صحیح شو بل د دې څه چل کوي کنه هیلپ ان دا کنټریکشن اف مسلز دا د مسل په کنټریکشن کې هم هیلپ ورکوي زوم چې کوم مسلز دي دا مسل چې کوم سیل دی په مسل سیل کې چې کوم انډوپلازمیک ریټیکولم موجود دی هغه ته بیا سپیشل نوم ویل کېږي سارکوپلازمیک ریټیکولم صحیح شو نو هغه بیا پس کې هیلپ ورکوي هغه په مسل کنټریکشن کې هیلپ ورکوي صحیح شو هغه څه د کیلشیم څخه د کیلشیم ورکوي او د کیلشیم بیا زوم په دغه کې مسل کې څه ورکوي دا هغه په کنټریکشن کې بیا کار دی صحیح شو خو فل انداز د خبرې ساتي چې دا پس کې هیلپ ورکوي دا د مسل په کنټریکشن کې زوم د مسل چې کله کنټریک کی په دې کې د چا کار دی د انډوپلازمیک ریټیکولم بل خبرې اساتي چې زوم په مسل سیل کې چې کوم انډوپلازمیک ریټیکولم دی هغه ته ولې کېږي سارکوپلازمیک ریټیکولم هغه ته ولې کېږي بیا نو په اصل کې دا فصل کې هیلپ ورکوي د مسل په کنټریکشن کې هیلپ ورکوي صحیح او بل خبر دا چې دا څه پرووایډ کوي میکینیکل سپورټ ټو د سیل دا سیل سره کې د یو قسم سپورټ ورکوي چې دا سیل ډیسټرب کېږي نه صحیح شو نو د سیل د شیپ مینټین کول لپاره سایټوسکلیټن هم دی خو باندې کې د چا کار دی پرې کې زوم سره د انډوپلازمیک ریټیکولم کار دی صحیح شو نو د نن پورې موږ سوي د انډوپلازمیک ریټیکولم دا موږ انټروډکشن وکړو دا غي د ډیسکوري په اړه کوم خبر کړل د سټرکچر د ټایپس او بیا موږ د فنکشن په اړه خبر کړل صحیح شو نو د دې پورې دا لیکچر پوره دی او ان شاء الله په نیکسټ لیکچر کې د یو نوې ټاپک سره ملاقات کوو ثانک یو سو مچ